دوستم ور کنه من یادم سووی صدقه بچا بچا یخنی دا او چې که خیر په سمر کې بیا راشه که خیر کنه یا بډیر خبرې کوم سائیکل سکوٹر ورته وای بس یو دوت پیری دغه پیډل وکا نه بیا په خپل سکوټر ها جی صحیح دی جی نو سلایډ روان دی نہ لا نہ ویڈیو دا بچا بچا نن سا سپلائی تے او جی کم ایئر لائن دے ترکی ترکی شیل قطر لائن دے قطر کے سیس میں دے قطر کی ودہ دونی میں گئی تھی خود بنی میں گئی تھی اللہ بخیر ورسا بچا ان شاء اللہ دیر مہربانی تا تو دو مرگر تا رونو تا دلتے کے بوسٹن کی رہتی سر روان دی شاہ تا تو دو تا دعا گانے سلام دا تا بوسنا خدا پامانا